الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا حوال أو دا حالات دا أخلاق د کردار او د ناستې پاستې په باره کې خبره روانه وه، د دې دپاره چې د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري او د هغه منل صرف په خولې پورې او په ژبه پورې محدود نه وي، بلکې په دې هر څه کې د هغه تابعداري پکار ده. او دا کلمه د لا اله الا الله او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعالی دا وخت پوری فائدہ نه درکې چې سو پوری د دې کلمې په شروطو تعامل نه کړي، د دې په ارکانو او د دې په سوري کې د ژوند نه تیر کړي، دا وخت پوری تعالی فائدہ نه درک. نو هم د دغه مقصد د پاره موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کو، داغه دا اوږد سیرت بیان شو، حدیثونه مونږ په قسمه قسم درسونو کې بیانو، اوس دغه احوال بیانو. نو هدف هم دقه دی چې د پیغمبر وپیژنو چې تابعداري کولو کې راته څه مشکل نه وي. مونږ خبره شروع کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو په باره کې چې دغه د خبرو انداز څه و او هغه به خبرې په څه طریقه کولې. بیا دغه د خبرو په باره کې موږ یو څو خبرې بیان کړې وې. آخرنۍ خبره دا روانه وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خبرو ابتدا اکثر د ابشر ټکی نه کوله چې زیر یې دله درکوم یا خوشحاله شه. دا د هغه یو عادت و او مقصد به په دې کې هغه دا و چې اورېدونکی خوشحاله شي. د مؤمن زړه ته خوشحالي وردننه کول دا هم ګوره یو لوی عبادت دی. د مؤمن زړه ته خوشحالي وردننه کول دا هم یو لوی عبادت دی، ځکه شریعت تاته دا وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي ته چې کله د یو مسلمان سره میلاو شي او مسکی شي ورته دا هم صدقه ده. ولې صدقه ده؟ ځکه ته چې کله د یو مسلمان ته مسکی شوې نو د هغه که په زړه څه غمي څه مسلې نو هغه ستا د دې مسکا سره څه نه څه کمه شوه، ورته ما سره میلاو شو او داسې هو څنګه اول. نو که زما په زړه کې صحیح هغه ستا د دې مبارک مخ د لاسه څه شو هغه ښه ډېر شو. نو ځکه شریعت تاته وایي مسکی شه، مقصد چې دا مخامخ مسلمان خوشحاله شي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو په ابتدا کې کله دا ټکی استعمالو ابشر یا ابشر. ها بله خبره موږ شروع کړې وه په منځ کې رانه پاتې شوې وه، هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله نا کله د یو خبرې دپاره تمهید یې ښودو، یعنی کله به خبرې ته ډایرکت نه ورننوتو بلکې په ابتدا کې به یې داسې څه خبرې وکړي چې دا خلک به یې متوجه کړو ځان ته، نو بیا به مقصدي خبره وکړه. او دا د هوښیار سړي کاری، هوښیار سړی دې د خبرو نه پیژندی کېږي. او ما په تیر شوي درس کې په دې باندې اوږده خبره کولو بیا ورنه ځم. ما ته اوس دا خبره ذکر کړې وه چې دا یاده کا، ستا خبرې ستا د عقل ترجمانی کوي، ستا خبرې ستا د عقل ترجمانی کوي. څومره بې عقلې او څومره عقلمنې دا ستا د خبرو نه پته لګي. هوښیار او عقلمن سړی یو ځکه چې ورته پته وي چې یاره دا خلک دې خبرې ته نه متوجه کیږي یا دا ډایرکت خبره مناسب نه ده، نو دې مناسب تمهید کیږي، یو خبره شروع کی په طریقه بیا ورننه وځي خپلې خبرې ته.
لکه زه په مثال درکم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند د حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وکړه چې الله دا آیت نازل کو وانذر عشيرتك الاقربين اے پیغمبره دا نږدې خپلوان اول ویروه لکه چې داعی به شروع د کوم ځای نه کوي د خپل کور نه د خپلوانو نه نو کله چې اوله کې دا وحی راله پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو مکه کې دا آیت نازل شو سورة الشعراء کې شتي اے پیغمبره ته دا نږدې خپلوان ویروه شروع د دوی نه وکړه وجه دا ده که په دې خپلوانو یو خو د دې خپلوانو په تاسو ذمواري او حق د دې پردو نه زیات دی لکه تا ته نږدې دي دویم که په دوی کې دې ملګری پیدا کړو نو مخکې درته کار اسانېږي که په دې خپلوانو کې دې ملګری پیدا کړو نو مخکې تا ته کار دعوت دینداري هغه اسانېږي د الله په توفیق سره وایي کله چې دا آیت نازل شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ د صفا دې غونډۍ یا دې غر ته وروختو صفا مروه دې کې د یو طرف صفا چې وته او الته چې هغه وویل یا صباحا دا د عربو عادتو چې کله به څوک را جمع کول کنه نو په دنګ ځي باندې به یې دا چغه وویل یا صباحا خلک به ټول را جمع شو چې یره غټه مسله ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا آواز وکړو نو هغه من هذا الذي يهتف دا څوک چغې وایي څه چلې چا ووایي محمد صلی الله علیه وسلم دا آواز کې راغلو ټول را جمع شو چې یره دا په دنګ ځي باندې چې دا هغوی په وخت کې به چا دا یا صباحا ټکې وي نو مطلب مسله اهمه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع وکړه اوس ګوره ډایریک خبرې له نه ورځي ځکه چې مخامخ چې کوم قوم دی دا جاهلان دي دوی کې متعصبه دي دوی کې قسمه قسم خلق دي اوس ته درې دعوت شروع کې یو قوم ته هغو کې بې دیني عام ډایریک شروع کار به ښه وران کړي جوړ به یې دومره نه کړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یا بني فلان یا بني فلان یا بني فلان دا خاندانونه ذکر کول قریش غټه قبیله ده بیا پای کې دنه شاخونه دي خاندانونه یې ځان یا بني عبد مناف یا بني عبد المطلب دا بیا خپل ذکر کول ټول راجم وي رسم مسله دا خو د ټول خاندانونو را وغوښتو چې راجم شو هغه دوی څه وې وي ارأیتکم لو اخبرتکم ان خيلا تخرج بسفح هذا الجبل کزه اوس تاسو ته دا خبر درکم چې دا کوم غر باندې چې زه ولاړ یم د دې غر نه شاته یو لخکر دی تريد ان تغير عليكم دا لخکر په تاسو باندې حمله کول واړي اكنتم مصدقية تاسو زما خبر ومني اخو ته نعم ولي به نمرو ما جربنا عليك كذبا من تدرغ جني مندلې چرته تانه موږ سره دروغ دروغ ویلی دي نه ته د دروغو په باندې خبره باندې مشهورې نه ستا کردار دي سي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتي فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد چې زه تاسو دروغ نه یم نو بیا دا یاد کړئ زه ګورې د یو سخت او دردناک عذاب نه تاسو یېروم دعوت یې ورکو د لا اله الا الله تربت روبل ابو لهب په کوم ولاړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل تره هغه وایي تبا لکه تباشي اما جمعتنا الا لهذا نو دې خبرې دپاره دې موږ را جمع کړو دا اوس څه خبره وایي چې تا موږ دومره را جمع کړو مقصدي خبره دلته څه ودي حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډایریکټ نه دی ورننوتې ګوره هغوی ذهن یې تیار کړو تاسو به وایي زما ومنئ حجت یې په قایم کړو ګوره څه ناشنا حجت یې په قایم کړو هغوی یو ته دروغجن خو نه نو دا دومره کم عقل دی چې دروغجن نه دی نو بیا دې کوله ولې نه منئ تاسو بخپله وی چې د دروغجن نه موږ ته دروغجن نه موندلې نو چې دروغجن هم نه دی موندلې نو بیا خو دا خبره رښتیا ده چې د عبادت حقدار یوازې الله دی او دې د الله د طرف نه پیغمبر دی دا یو مثال په دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله خبرې دپاره تمهید کې ښود اسې دې حدیث کې خو فایدې ډېرې دي او زما دا زړه نه غواړي چې زه تاسو ته یو حدیث بیان کړم او هغې کې یو اهمه فایده هغه بیان نه کړم مخکې لاړ شم حدیث کې یو غټه فایده چې زما ذهن ته راغله هغه دا چې داعي او عالم چې دعوت کوي که نه د ده چې څو پورې سیرت او کردار اعلا او اوچت نه وي دی په خلکو باندې د دعوت اثر نه کوي دا کوم ځای کې دی
اغوی تا چه دروغ ندی ویلی. داعی عالم دی با بدو صفاتو با معاشره که نی مشهور ده ده با سپین سپا کرداری نه ده چا سر ظلم نه ده چا سر دوکی نه دروغ نه فحاشی نه بیدینی نه حرام خوری اهلا با بیا ده خبر پا نورو بندی اثر که او سمره چی او علیم پا خپل خبر بندی عمل که دومره داغه پا خبر بندی خلق عمل که ولی اللہ ولی اثر چی دی او علیم پا خبر که زکر چی دی مخلصی دی چی را سب بیانی دی پا خپل دا عملی که رب العالمین داغه پا خبر که بیا اثر چی ولی نو چی بل چا تا بیانی داغه زرط ما خبر کوزی دی که او بل اهم فایده لگه دا باز خلق راشی منگ تا ہوئی که نا وی ما قرآن و حدیث من دی عمل و پا دی منحج بانی می عمل شروع کو تر را تدوی و ماما را تدوی و کاکا را تدوی او سلو بیلی کورا کل نا کل با ستا یو نیجدیخ پلوان ستا لوی دشمنی خود دی دلی سبتر دینداری ننشاته کی دلیل پیسری ابو لحب یعنی نور چا دوم را سوانی سوم را چا ابو لحب وی دا طولو بمخ کی خپل روارت دوی وی تباشی دی دا پارا دی منگ را جمع کری نو زرغت ساته کل ناکل با زرخن اجدی خپلوان دشمنی کئی او تب او سلنه بیلی او دا خوشی جیتا مکترده او دا خوشی پلار کل با تا پلار گره ستاو دا حق پا منز که دیوال گرزی کل با دی مور ستا او دا حق پا منز که دیوال گرزی او تب دیسی نکه چه دا چا دا پارا حق پریدی زکه چه دا رب العالمین حق پا منگ بندی دا هر چا دا حق نزیاد تی پا دی که چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با تمہید یا خودو پا دی که با تیو بل مثال ذکر کما او غیبانی ما نجدی درس کی خبر کرده اگا واقعیت پورا نبیانو ما اگا مشہور حدیث تکم چی امام بخاری امام مسلم راوڑے کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو حونین اگا غنیمتون تقسیمول سمجھے ہن کلالو نسی جل شیو بازو انسارو دا خبر کرده وی خپلوانی مخ کی کو قریشی مخ کی کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تجی دا خبر ورسیدہ انساری را جمع کو گورا داری کے وطنی ویچی دا کار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی وکو داری کے وطنی دیوی لی اولی وطن دا وی تاسو گمراہان نوی زماد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترکو تاسو پڑلو کی تقسیم نوی زماد اللہ صلی اللہ یو کڑی تاسو غریبانان نوی اللہ زماد اللہ سمال دار کڑی اگوی بجڑل او دق بیوی اللہ ورسولہ امن احسان دا اللہ دا اللہ دا رسول تی بیو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاسو جواب بولی نراکو اگو بوی یا رسول اللہ مکسی جواب درکو احسان دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر دے مکسی خبر رکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاسو جواب رکو لیشی تاسو دیسی ویلیشی دیسی ویلیشی دیسی ویلیشی اگر سو سو زینو کی ماغا حدیث بین کرے بیو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے ویچی خلق زان سر سرزر سپینزر گڑی بیزی و خان بوزی و تاسو زان سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوزی و تاسو بدی نہیں رازی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی پا دی خبر باندی پوکڑو چی ولی پیغمبر دا چلو کو وی دا خود دی دا پارا چلی دی خلکو دا زلونا زد اسلام دی طرف تروار او پا اسلام بانی مضبوط چی دا نیوی نیوی مسلمانان شوی دیسی که گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو مقدمی خود دی خبری دا پارا داری خبری لنے دی ورگلے یوا اگوی تی دا اللہ نعمتون رایت کردی دی چی تاسو دی سم دغه سوچ مکه کوئ تاسو ته څه نه دي میلاو شوي د تاسو باندې د الله څومره لوی احسان دی د اسلام یې چې درکړی دی دا پیغمبر چې ستاسو منځ کې اوسیږي دا وړه خبره تاسو چا پیژندئ نه خو دغه الله د دین د لاسه تاسو خلکو وپیژندئ تاسو غریبانان وایي خو د الله د دین د لاسه مالداره شوئ بېدینه وایي د الله د دین د لاسه تاسو دینداره شوئ یو بل وجل د یو بل وینې مسکلې خو د الله د دین د لاسه یو ځای شوئ که نه یو په دې خبره باندې پوه کړو چې ګوره د الله لوی احسانات دي په تاسو باندې نو دویم بیو تا داموی دیو تا وریاد کرو چی تاسم دی اسلام دا پار دیر قربانیانی ور کردی دی دا خبرو تا موریاد کرو اسی کسی تاسو نا دا سوالو کم چی دی خبری تا سی زورتو جی پیغمبر اگوی تا دا اگوی قربانیانی رای داولی کی دیشی دی سن اسے جواب کی دیشی او دا چھے زلستہ سو مطمئن شی او مانا یہ رنی دیتا اسو دا اسلام دا پارا دیر سکڑی دی او
زتا سو نظر انداز کو منا دی وجه کی دیش او سی شو د دی بل جهت نه سوال ته دره د فائدې لپاره دا کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولی اغوی ته دغوی د کارونه رعایت کړو قربانانی یو جواب دا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغوی ته دا ور یادې چې ما ګوره تاسو نظر انداز کړی نه تاسو د هر څه مونږ ته یاد دي بل څه جواب شته خو له جواب به دی والله اعلم دا به دوی مو وجه چې ستاسو په شان خلک چې دومره غټي قربانیانی ورکړي د غوی د شان سره نه خایي چې د سپکی دنیا د پاره دا خبره کوي فلم دې کنه لکه اوس یو سړی دیندار سړی د دین د پاره سس کوي او په معمولی دنیا په مسله کې ورځ انسان دې خبرې تیزی کړه او ته دا وګوره نو ته خو دیندار سړی ته خو د الله د پاره دا کړی دي ته دا کړی دي ته دا کړی مقصد دا دی چې ته دیندار سړی پرېږده مړه دا سپکه دنیا ته به دې پورې خاطرې ته به دې به نیسه کي ستا په شان سړي سره دا خبرې نه ښایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره ورکوي دې ته چې ای انصارو تاسو خو اوچت خلک یې تاسو سره دا خبرې مزه نه کوي دومره قربانیان یم د الله د دین د پاره ورکړي دي نو په معمولي سپکه دنیا باندې ستاسو د بعضو په زړونو کې دا ګیله راغلې پوه شوئ که نه نو دا اسی ما یو دوه مثالونه ذکر کړو چې کله ناکله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سي چل کو مقدمه یا تمهید به خبر ډایرک به خبرې ته نه ورننوتو چې کله به پکې فایده وا کله دي سي چې ډایرک به خبرې ته ورننوځي او دا یاد کا دا یاد کا حکیم انسان چاته وي او خيار او حکیم او پوها چې هغه د زی د زمانی او د خلکو او د مجلس مناسب خبره کوي پوه شوې کنه زه زمانہ خلق مجلس شو خبري سلور کله چې د خلې مبارکې نه دي سره وباسي کنه نو سلور خبرو ته سوچ کوا زه زمانہ مخامخ خلق مجلس بیا دا غینه په چې سوې وای دا زه څنګه دې اې دا خبره ته مناسب ده دا زمانه د دې خبرې ده دا وخت دا مخامخ خلک چې ناستې دوی په مخ کې دا خبره و برابرې دا مجلس چې کومه موضوع را جمع شوی دی آیا په دې مجلس کې دا خبره به زما مناسب وي دا د حکیم انسان کار دی او دا ګورې الله هر چا ته نه نصیب کوي دا سړیتوب الله د ډېرې لویې برخې خاوند ته نصیب کوي ښه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې یو بله اهمه نقطه هغه دا وه ډېر حیاناک انسانو نو کله ناکله چې داسې څه خبرې ته به ضرورت راغی چې هغه د خلکو په مخ کې ویل به مناسب نه و سپه نو کنایت به استعمالو لکه کله ناکله سړی یو خبره کوي خو صفه یې بالکل نشي کولی نو بیا سړی کنایات استعمال کی کنایه دې دپاره یعنې ته اشاره ورکړه خبرې ته د حیا د لاسه ته هغه ټکی واضح نشي ویلی پوه شوې که نه لکه ته اوس د چا سره خبره کې او په دې خبرې کې یوې مسلې ته ضرورت راغی ته څه یادول غواړې څه خبره کول غواړې خو یعنې تا ته دا مناسب نه ښکاري چې زه دغه لفظ ویمه نو د هغې په ځای ته کنایتن یو بل لفظ روالې هغې کې اشاره هغه کار ته وکړي دا دلالت کوي ستا په اوچت خوی باندې ها کله ناکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا خبره هم کړې دی چې کله ضرورت راغلی دی کله یو سړی په کنایتو نه پوهېږي علم دې کنه ته اوس یو سړي ته خبره په کنایت کې خو هغه ستا په دې خبره باندې نه رسي یا یو شرعي حکم بیانوي او په هغې کې صفا خبره کول غواړي نو کله ناکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا خبره کړې او اکثر کنایات استعمال کړې او دا طریقه د رب العالمین هم ده دا طریقه د رب العالمین هم ده چې هغه داسې په خپلو خبرو کې بعض هغه خبرې نه دي ذکر کړي د رب العالمین کلام او دای خو به ځان له شان دي لکه سی یو ښکلی مثال به والا اسامه بن زید رضی الله عنه ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق ته دا څوک چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې خبرې کوي دا غیر مسلمه دوی پیژندلی نه دی پیغمبر او څوک چې په مسلمانانو کې د پیغمبر تابعداري نشي کولی دوی نه دی پیژندلی خپل پیغمبر اسامه بن زید رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مالی یو قبطیه یا قبطیه راکړه
کسانی رسول الله صلی الله علیه وسلم قبطیه یو کپڑا چې د دې سي لګ نری سپکی كانت مما اهداها دحيه الكلب دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دحيه الكلب په هدیه کې ور کړو ا کپڑے چې ما کور ته وړه پرې خزلې مې ور کړو فکه تو هم رات بیا وی سوغ بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وینو اسامه بن زید خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاص سړی دی دا اسامه بن زید د چا زوی دی زید او زید څوک دی ها نه ها خلکو بوته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوی وی اسامه بن زید د خپل سړی دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یو ورځ وی مالک لم تلبس القبطية يا القبطية قبطية مالك لم تلبس القبطية وده دي قبطية الطابة زير سربا برابري إن شاء الله ويا قبطية تا ندا چولي يعني كپڑه وتر هذا كده ما وتعالى ذلك كده هو بيما جدا كپڑه كي ونلي دي او دا حدیث امام احمد را وړي هغه چې یا رسول الله کسوتو هم رأتی یا کپڑا په مخ پر خزیره ور کړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی مرها فلتجعل تحتها غلالة خپل خزی ته وایه چې دغه کپړې لاندې بیا یو بله کپړه استعمالوي لکه کله ناکله زنانه کې خیال هم کړی چې نری کپړې نه کپړه جوړ کړي نو لاندې چې بیا یو بله کپړه هم جوړه کړي نو فلتجعل تحتها غلالة غلالة لتلاندي ورچي إني أخاف أن تصف حجم عظامها زيريكم دا سنچي دا أدوكو دا أدوكي خكارشي بدي كبركي أو دا أدوكو أندازا دا وبيا بدي كبركي معلوميكي ديش كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيجلو تاسو بس پوشو ها سكينا استعمال اندامونو په ځای سوي اډوکی وي دي ته اوچت اخلاق دي چې ورته ونوي چې ته خپلې ښځې ته ووایه چې لاندې دې کپړه چې ځکه چې دې سره به بیا د هغې اندامونه ښکاره کېږي اندامونو سره ذهن یاره چې دا به کوم اندام ښکاره کېږي دا به څنګه ښکاره کېږي دا به کله ښکاره کېږي بل ځای ته ذهن شي نه وي ته ورته ووایه چې لاندې دې یو کپړه ځکه چې بیا به اډوکی ښکاره شي او دا اډوکو به به پته لګي هر اندام اډوکی دی اډوکی دی کنه دی اډوکی دی اډوکی له پاسه کوه دا او شرمند نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم علما وی دا دغه هغه اوچت ادب دی چې هغه دې سیونه وی چې اخاف ان تصف حجم اعضائها یا رزیری کوم د دې سره به دې اندامونو د سیز پته لګي او اندامونه به ټوخ کاری جننه أخاف أن تصف حجم عظامها أدوكي بيبي راك كاريش لك أبلنا ريت أو دي زين دا فايدم روتا چي دا زنانو دا پارا نري كبري استعمال ول دا ندي بكار إلا دا چي دا سرب يوازي دا يو خاوني أغا بي جدا مسألة نور عام وقاتو كي زنانو با نري كبري دا ني استعمالي چي ردي دا بدن پتا بكي نلحكي أو بدن طول پتي ناسی دا یو لکه یو مثال بیشو بل دا والا لکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور چی کل وفات شو ام کلثوم رضی اللہ عنہ چی دا عثمان رضی اللہ عن بی بیو انس بن مالک وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر پا غال ناس فرأیت عینیه تدمعان نو ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سترګې مبارکې وری چې هغې نه اوښکې روانې بیا وی هل فیکم من احد لم یقارف الليله په تاسو کې دي څوک شته چې نن شپه نه یې نږدې شوې نن شپه نه یې نږدې شوې څه مطلب نه یې نږدې شوې کوروالی نه یې کړی کوروالی په ځای څه ووي نه یې نږدې شوې أبو طلحة رضي الله عنه أنا يا رسول الله زنيم نجدش يفنزل بيتقبر تكوش فنزل في قبرها فقبرها ما غور كوشو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده لور أغا خاكر
یو روایت کې دیس راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا په صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی ان من اشر الناس عند الله منزله يوم القيامه بدترین انسان د قیامت په ورځ د الله په نس هغه سړی دی الرجل يفضم الى امراته وتفضي اليه یو سړی د خزي خواله ورشي او خزي راشي د سړی خواله ثم ينشر سرها او بیا دی دا غیر ازونه خلکو ته بیانوي دا بدترین انسان دی او دا ډیر د بغیرتوب کار دی چې یو سړی ښځې سره میلاو شي او دی بیا بهر خپلوانو ته یا ملګرو ته قصه کوي چې دا چل مې ورسره وکړو دیسې مې ورسره وکړو دا مې ورسره وکړو ولیعاذ بالله یا ښځه د خاوند هغه رازونه بیانوي چې هغه دیسې چل کوي یا دغه کوي یا دیسې کوي دی کیسه دي ما دا قصه څه دپاره بیانو نه تاسو کوم ځای ته لاړې کنایه کوم ځای کې ده نه یو سړی ورشي ښځې له او ښځه ورشي سړی دا کنایه نه ده ورشي څه مطلب دی ورشي څه مطلب دی وایي چې نږدې شي نږدې څه مطلب دی چې کوروالی وکړي جماع وکړي د جماع په ځای د کوروالي په ځای پیغمبر صلی الله علیه وسلم یفضي الى امراته یو سړی چې د ښځې خواله ورشي یو خزی چې خاون خو دا راشي دغه شان ګوره په صحیح بخاری صحیح مسلم کې روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا دعا الرجل امراته الى فراشه یو سړی خپل خز خپل تورای ته لوبلی فابت او غی انکار وکي او دې سړی د شپه تیر کړه په دې حال کې چې دې خزینه خپه لعنتها الملائكة حتى تصبح ده سهر پور ملائك پا دي خزم لعنت ہوئے دیز کی سری کنا سوا بسترا بارک اللہ فیک یو سڑے خزر او بری بستریتا تلائیتا مانا دا چی یو سڑے خزر خزر تا دا کوروالی ہوئے قدلت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کنایه د جما نه د استعمال کړه الفراش تلیه وبستره دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوچت اخلاق دي دا هغه یعنی هغه درون خوی دی چې هغه دا قسم خبرې اکثر کرایات کوي ها کله ناکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم واضح خبره کړي ده خو ما تاسو چې هغه کله ضرورت را پېښ شوی دی نو بیا خصفه خبره کړي ده یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته کنایه استعمال کړی د پاغه خبره کې چې سړی له حیا ورزی ویلای نشي لکه عائشه رضی الله عنها وی یو خزه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بصیراله یا رسول الله چې زنانه د حیز نه سپاش او بیا غسل کوي نو دا به څنګه غسل کوي ګوره په دیني زده کولو کې حیا نه ده پکار د زنانه اوس ده تپوس کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی خودی فرصة من مسك فتطهري بها پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو ګوره مالو چې باندې به مسک ولګه یا مشک خوشبو او بس پاکستان پاک پاکستان پاک کمانه دی چې دی وینې کم زینې دی په دغه زیبانی دا مالو چې کېده چې دغه ځای سپاشي ګندګي به نور نه هغه وی کیف تطهر دا اوس پوه نه شو چې یعنی په مالو چې باندې خوشبو لګول بیا پاکستان سپاکول دا پوه نه شو وی کیف اتطهر نو باغی بزن سن پاکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیتا تطهری بها و بزن بی پاک کر دو اس حیات یعنی اگر خبر ہے نیشی کولی دا حیات جلس اگر وی بیا وی کیف سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیتا سبحان اللہ تطهری تعجبو کو سبحان اللہ و بزن بی پاک کر عائشه رضی الله عنها وی فاجتذبتها الیا خزما راخ کو د خپل کوټی تر دن میک یو روایت کړه دی مو ته چې منګولی شرمې وی بیا وته ما هغه طریقه ټوله خو چې تتبعی بها اثر الدم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی چې دغه مالو چې باندې بیا هغه زې سپاکه کم زی باندې جیوی نه لګی درې و دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حیا د لاسه تغییر دا وضاحت پورا نیشو کوره خوی زن بی صفاک
او بیا د صحابه کرام د طریقه وا دا دغه د مدرسې نه فارغ دي دغه شاګردان دي زه به صرف د صحابه کرامو د ژوند یو مثال در کوم چې د موضوع ډېره اوږده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو ده لکه د عائشه رضی الله عنها مشهور روایت ته او په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې هغه حج له لاړه حج له چې کله هغه لاړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا ووي په منځ کې وی چې چا ځان سره څاروی نه یې راوستی نو هغه دې عمره وکړي احرام دې کوله وکړي یعنی دې به حج تمتع وکړي او چا چې ځان سره څاروی راوستی نو عمره چې کله وکړه یا طواف چې اوله کې وکړو او صفا مروه دې به احرام نه کولاوي دې به کوم حج کوي حج قران نو عائشه رضی الله عنها ډېره غم کې وه ولې به غم کې وه نه نو غم ده سو عمره رانه پاتې شوه ځکه چې دغه کسانو د کومو چې احرام د عمرې نه بعد لرې کړو عمره وکړه کنه بیا به حج هم کوي اوس د دې دا زړه کې چې ما هم عمره کړی هلته په هغې باندې بیماري راغلې ده نو هغې ژړل وي فدخل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم وانا ابکی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی ما ژړل وي ما ته یې چې ما یوبکی کی یا هنتا پلانې ولې ژړې وی موتی چې ما ستاسو وینا واورېده تاسو چې خپلو ملګرو ته کوم نصیحت وکړو خو زه خو عمره نشم کولی زه خو عمرې ته نشم اړولی وی ما ته وی چې ولې وما شأنو کی څه چل تاله ولې وی ما وتی چې لا اصلي زه خو مونځ نه کوم زه خو مونځ نه کوم خیال دی زه مونځ نه کوم څه مطلب دی په ما بیماری راغلې ده هغوی کې بیا دا ادب دی خبره سپا ونه کړه حالانکه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې خاوند دی حیاناک انسان حیاناک انسان دا مطلب نه چې د ښځې او خاوند یو بل سره ازادي ده چې په خوله دې سره ځي هغه وایه نه د حیاناک انسان او د درون انسان د ژوند یو پوله پوله دی د هغې نه نه وړي که دی د ښځې سره یي که دی د مور پلار سره یي دی د ملګرو سره هم ګوره سپک ګپ نه لګوي دا مې یاده کړه لکه د عباس وي نه نه وي ګناه ورته نشته هغه ملګری دی یعنی ملګری دی په وچو په لمده باندې ورځه ملګری نو ځان سپک کا ملګری نو سپکې خبرې کوه کنځلې او بدې ردې ملګری دی نه که دی زما ملګری دی که دا زما مور پلار دی که مې ښځه مخامخ ته که مې بچي دي که هر څوک دي زما به خپل یو کرداري زما به خپل یو خوی چې هغه د مخامخ خلکو د بدلون سره هغې کې بدلون نه راځي پوه شوې که نه نو دا اوس د هغه بیبي ده خو خبره ورته څنګه وکړه وي زه لمونځ نه کوم دا یو ادب دی او دا د اوچتو خلکو طریقه ده الله دې موږ کې پیدا کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو یو بل یو صفت دا ډېر غټ چې هغه به دا خبرې زر زر نه کولې لکه یو نیم سړی خیال م کړی که نه داسې سردن دا خبرې کوي کړه کړه پوه م نه جه دی وایي څه نو بیا ښه تاسې ووایي ته بیا ووایه څنګه هغه بیا صرف هغه ښځه به پوهېږي دا ځکه چې یو سره ژوند تېر کړی او بچي به پوهېږي نور به ده به خبره پوه نه شي دا صفت په عامو کېمې عامو خلکو کې دا په دې خواسو کېمې بعض علما موږ لیدلي دي مقررین چې خبره شروع کړي بس سم سپډ کېږي داسې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده او ځکه عائشه رضی الله عنها وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی وی ان النبي صلی الله علیه وسلم کان یحدث حدیثا غوته کې دی لو عده العاد لاحصاه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به داسې خبرې کولې که چا ولې دا ټکي شمارول نو شمارولی شو ولم یکن یسرد الحدیث کسردکم هغه به دا ستاسو په شان خبرې نه کولې تاسو خو داسې سردن دا خبره داسې ختمه کوي او داسې نه نه د هغه خو وي داسې خبرې وي که چېرته دې اورېدونکې اراده وي چې زه دا ټکي او حروف شمار کوم نو شمارولی شو نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې متتابع نه وي متتابع څه ته وي په یو سنه
په یو شان نه نه هغه به خبره کې ودرېدو او بې ځای ته فایده ذکر کړ. هوښیار سړی او چې پوه وي په دې مسله باندې لازم به په خبره کې به بعض ځکې ودرېږي چې مخامخ سړی په دې خبره څه شي پوه شي. لکه مثال زه استاد سره خبره کوم چې یعنې پرون زه بازار ته تلم، پرون زه بازار ته لاړم، هلته ما سبزي واغسته، نو بیا د پلاني سره ملاقات وشو. بازار کې مونږ ګرځېدو ګڼه ډېره وه او خبره زه مخکې روانه وه. اخري ده چې ګاډي ته راوختو، د ګاډي ته راوختو دلته لږ ودرېده، دې نه بعد بله مسله شروع کړي. ګاډي ته راوختو نو بیا د کور په لاره روان شو. دې ځکې دا ودرېده دا ځان له دې خبرې له یو حسن ورکوي که نه. ښه زه مارکیټ ته لاړم، سبزي مې واغسته، هلته مې واډه راواغستو، بیا چېرې روان ګاډي ته راوختو کور طرف ته روان و. د نه پوه شو چې د ده مقصد څه دی، یا د ده قصه څه ده، یا د ویل څه غواړي، د کوم پیغام رسول غواړي خلکو ته. دا د دې خبرو نه پته لګي چې د ده د خبرو کولو تجربه پکې نشته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به داسې متتابع پرله پسې خبرې نه کولې، وبدرېد په خبره کې او ښه په آرام ښه په حوصلې سره چې اورېدونکی په دې خبره باندې څه شي پوه شي. او ځکه عائشه رضی الله عنها وی او دا حدیث ابو داود راوړی دی، وی کان کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم کلاما فصلا. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې څنګه وی مفصولې، مفصول یعنی د یو بل نه جدا واضحه، اورېدونکي باندې بس ګډوډوالی نه راتو. چېره په ما دا خبره ګډوډه شي، چېره دی هغه پرونی یادی که هغه بلوزنی یادی. لکه کله ناکله یو سړی ته د قیصې شروع کړي که نه، نو 15 منټه خو ته ګډوډې چې دی د کوم وخت قیصه ماته کوي، چې دا دی هغه بروزنی کوي که نه، هغه تیر شوي کال کوم، تا ته هېڅ پته نه لګي. ځکه چې هغه یو شړط تړلی دی، روان دی، بری خواږه نه وي نه، چې اورېدونکی پوه شي که نه ستا مقصد څه دی. بعض کسان موږ سره مېلاو شو، زموږ خو پکې تجربه دې ډېره، ځکه چې قسمه قسم خلک راسره سره مېلاوي. نو خبره به شروع کی سوال، سوال سوال مختصر دی، صحیح شو مختصر دی ویک او قصه شراته شو. 15 منټه شپږ منټه خبره روان، والله که په شړنګ زه پوه شم چې را دی څه وایي. نو چې ده ټوله خبره ختمه کړي، مانا دا چې دی اوس ماته وایي چې ته څه وایي، نو زه تم تا څه وایي. زه پوه نه شو دا ته یادی څوک، دا کار کړی چا دی، ستا مسله ده که د بل چا ده. زه والله که په دې پوه شې ښه. یو نیم ملګری ټلیفون وکړي ماته یا په لاره کې مېلاو شو، دومره ښکلی واضحه تپوس وکړي، دو ټکو کې د هغه جواب هم وشي. ځکه چې هلته زه په هغه سوال باندې یکدم پوه شم چې د مطلب څه دی. نو چې یو سړی به راشي، دا زموږ د مامي زوی، د هغه وراره، د هغه موږ کره راغلی و، هغه زما د مور سره پیس کړي دي، او بیا دغه ټیم کې زما ورور ورسره هم و. زموږ ورور په زانګو کې و، او زانګو کې چې کوم و، د نه بل مشر هم دی، هغه مشر نه بل کشر هم دی. لکه ته را دومره اوږده قصه څه لکه، ماته مختصر ووایه مسله ستا څه ده. ودیسې ووایه وایه پلانې دی زموږ خپل دی، هغه زما د مور پیس کړي دي، ایا د ده اوس زما د دې خور سره واده کیږي که نه. بس نو دا زمونږ ماما دی، او د هغه ښځه ده، او د هغه ښځه چې دی هلته ده، او هغې هغه تره لور ده، او هغه تره لور چې دی بیا زمونږ دا ورور راوستو، یا هغې ویله په زور پی ورکړي. پرېږده دا کیسې په زور یې ورکړي که څنګه یې ورکړي، ته ماته مختصر خلاصه بیان کړه، ستا مسله څه ده. نو دا د بعضو خلکو عادت وي، او دا طریقه ولا نه ورځي، تعبیر طریقه زده کوي. دا چل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې د هغه خبرې به جدا جدا وي. او ځکه دقه روایت کې عائشه رضی الله عنها سوی ويفهمه كل من سمعه، چا چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره اورېده هغه به پوهېده. بانډچیان به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مجلس کې نه شو کنه، بانډچیان هغه جاهل، هغه بدوان، هغه به داسې پوه شو، ښه به خوشحاله، ځکه چې هلته د هغه خبرې څه وي هغه واضحه وي. یو حدیث کې دیسم راځي، جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی وکان فی کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ترتیل او ترسیل. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې ترتیل او ترتیل، د ترتیل په عربی کې تمهل ته وایي، یعنی رو رو به دا خبرې کوي، داسې په سپیډ کې به نه ولیږي چې بس اکدم خبره ختمه وي.
پوه شوی کنه. او دا خبره یاده کی چې کله به د تیزو خبرو سړی عادت شي کنه، دی بیا دا خوی بدلول ډېر ګران کاری ګوري، دا به بیا ترقی پکې کیږي، ښه تیزیږي. نو چې کله دې عمر ډېر شو نو بیا به دې په خبرو بالکل څوک نه پوهېږي. پوه شوې کنه؟ نو که د اوس نه دې لږ طریقه برابري، ځکه چې کله چې انسان بوډا شي د آواز غټ شي او سړی به دې څه خاص پوهېږي، نو چې بیا دا خبرې ورسره هم داسې تیزې تیزې ته به دې عادت شوی، بیا به بالکل څوک نه پوهېږي دې څه وایي. نو خبره چې کې په طریقه یې کوه، ښه په حوصله، ښه په سوچ او سمج، الفاظ ته څه استعمالې څه نه استعمالې دې ته ګوره. ښه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طریقه دا وه کنه چې کله به ضرورت راغی آواز اوچتولو ته آواز به اوچتو، لکه د یو نیم سړي سره چې خبرې کوي ته څه وایې، لږ آواز خو اوچت کړه چې موږ واورو کنه ته څه وایې. بعضو ځایونو کې آواز کته ساتل دا ادب دی، نو کله اوچتول دا صحیح طریقه ده، ادب دی. کله به آواز اوچتې تاته پته ولګي چې ضرورت دی، لکه حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما، هغه دا وایي، دا صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت دی، او الله دې د امام بخاري او د امام مسلم سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي، چې دا خواږه خواږه حدیثونه یې د دې اوچت انسان هغه په دې اوچتو اوچتو سندونو موږ ته رارسولي دي. عبدالله ابن عمر وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په یو سفر باندې ومنو، یو ځای کې موږ پړاو اچولو، مونځ رانه لیټ کېدو، او دا د مازدیګر مونځ نور روایتو کې راځي. بس موږ په چاردام ورلو، نو د ډېرې تادۍ نه د خپې انزلو په ځای باندې موږ لکه لاسونه به د خپو وهله سي، چې اوس دا اودس ضرور شي هغوی سره به د مانځه ډېره کمو. نو خپه خو انزل دي کنه، چې کله به جورابه او موزنه نو بیا به څه کې انزي به لاس راښکوده، خو بېصرف نه دي چې ته لاس ونک، خو چې کله سړی تادې کي بیا ته داسې کېږي دا لاس پیسې داسې راکاږي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ولیدو، فنادى باعلى صوته، آواز یې اوچت کړ، ویوي ویل للاعقاب من النار، د دې پوندو دپاره ګورې تباهي ده د جهنم د اور نه. آواز یې څه کو؟ ولې اوچت کو؟ مناسب وه. سبحان الله، امام بخاري په دې حدیث باندې باب تړلی دی ناشنا، باب من رفع صوته بالعلم، با په بیان د هغه چا کې چې د علم خود دپاره کله نا کله آواز اوچت کړي. په دې باندې امام بخاري دا باب راوړی دی. نو کله آواز اوچتوه، چې کله آواز اوچتول صحیح مناسب وي، لکه براء ابن عازب رضی الله عنه وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت هم دی، وایي د خندق ورځ وه، خندق خو پېژني که خندق غزه، او مسلمانانو دا کنده کنسته و ډیره لویه سخت وه په مسلمانانو باندې، یو خو موسم د جمی او بل دا کنده کنسته اول پیر هغوی دې باندې تجربه کوله، او غربت صحابه کرامو کاڼي تړلي وو خېټه پورې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه تړلي وو. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مي ورید و هو ينقل التراب، هغه په خپل لګیا او خاورې دې ملګرو سره وړه، حتى وار التراب شعر صدره، د سینې د ویښتې په دې خاورو په دې خاورې سره خړ شوي وو، د سینې د ویښتې نه دغه په دې سینې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې مبارکه سینې کې داسې یو کرخه وه د ویښتو، هغه ډېر ویښتې نه وو په سینه، یو کرخه وه. دا ویښته چې کوم د سینې د دي د ښکارېدو لپاره، نو ما ولیدو چې د سینې د ویښته دا د دې خاورو د دوړه پرې لګېدلې ده، نو هغه هم خړ شوي دي. او وی دا اشعار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په زور زور يرفع بها صوته، دا خاوره به وړه او دا به وی، اللهم لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، يا لك تنوي موږ ته به هدایت نه ملو شوی، نه به موږ صدقې ورکړې وي، نه به موږ منځونه کړې وي. فانزلا سكينه علينا وثبت الاقدام الا قينا، يا لازمږ دي زرونو ته سکون را ورسوه، او که چېرته دشمن سره مخامخ شو نو یا الله زموږ د خپې مضبوطي که
إن الأعداء قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا. يلا دشمنانو زیاته کړی دی په موږ باندې، زموږ په دې یعنی علاقه باندې حمله کوي راځي، او که هغوی زموږ نه څه فتنه غواړي او غواړي چې د دینداري کې موږ کمزورتیا راولي، نو موږ د دین انکار کوو، د دین باندې به موږ د مرګه پورې یو. دا اشعار پیغمبر صلی الله علیه وسلم اواز یې اوچت کړی و. ولې به اواز اوچت کړی؟ ضرورت و چې د ملګرو د جذبه څه شي ډېره شي، خواږه خواږه اشعار دي، نو په زور لګیا و. یا الله که تا هدایت نه وای کړی نو موږ ته خو هیڅ هم نه ملاوي، نه به موږ مونځ کړی وای، نه به روژه وای، نه به زکات. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګورې خطبې په دوران کې هم کله ناکله اواز اوچته، او ځکه حدیث کې راځي د امام مسلم روایت ته جابر رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله خطبه کوله احمرت عیناه، سترګې به سرې شو، وعلى صوته اواز بوجد شو، واشتد غضبه او غصب زيادة شو، حتى كأنه منذر جيش دي سبكار دولك من چه ده لخ کرنه ري چه بمون بني سوك عملك ده دي. وده فايدة ده كي لك بعض موليانو صرف ده توتا ده حدیث یاد کرده ده، یا ده حدیث یاد کرده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود بسن کولا او چه تاواز که استرگی بسری ده یاد کی هر وقت دی سنوا، بلکې دا خو واضحه ده چې مناسب نه دي چې هره خبره کې دې اواز اوچت شي، او د هرې خبرې سره دې سترګې سرې شي. او په دې باندې یو دلیل دا کېدی شي انشاءالله امام نسائی یو روایت راوړی په کې دا دی: کان اذا ذکر الساعه احمرت وجنتاه وعلى صوته. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې بکره د قیامت بس کو نو دسترګې وسرې شو، او د ننګي وسرې شو، او قیامت بس وکړو نو زه دې سره دا مناسب دي کې نه مناسب؟ ها مناسب دي. نو طریقه دا شو چې کله به یو ذکر په تقریر کې په خطبه کې اواز چې تول مناسب وو، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم به اواز اوچتو. او بعض مقررین او مولیان اغوی لده طریقه نورزی چه پا کمزی که باواز اوچته او کمزی که باواز نوچته، او ده زن لیو فنده چه اللہ چه تا نصیب کی. یو سلی سر با خیر دیر علم خو طریقه ده بیان ده وضاحت ده به کمزوری، یو سلی سر با علم کمی خو طریقه ده بیان و ده وضاحت به ده آغی نخیی، زهن لیو مهارت تی چلی چلی وری نو سیو لکه سره لگیاری ده منزه مسائل بیانه چی جماعت ترانه نوزی او امام پر رکوی کتا ده امام پر رکو کرا گیر که رکات تکی که نکی ده مسئله بیانه ده کلا چی تاسو جماعت ترانه نوزی امام پر رکو کرا تی ده زورش دی دیگه بازو مولیان به تقریرون ما وریده لی دیگه نه ابتدا او انتها پا چگا باندی زما پی زلا و سویزم چیده ده مری بسو برا دلک سمو چگا وی دیگه نظام پی زلا و سویزم چیده ده مری خوب دیر دلک هر خبر کی چگا هر خبر کی چگا نه نهی مناسب. حتا اس خلق یره چی ده گناون نزان لری وساتی ده گناونم تباکی، او دیجی کستا وازو چت شو او غصه شوی او سترگی دی سری شوی، مناسب دی که نجی؟ مناسب دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سیم نو چی بس پا هر تقریر کب آگا آگا پا تیز علی گیا. بل دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبرو کیا دا صفت اللوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با خبر لند کولا او پا ای که او مانا دیر اگ دا پرتوا، او ذکر اگر بخبل ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تھی وی بعثتو بی جوامع الکلم، اللہ مال جوامع الکلم را کری تھی، اگر خبری چی دیر سر جمع کی دا جوامع الکلم ستا وی علماء وی جوامع الکلم دیتا وی چی اللہ دا غد پارا دیر سر جمع کری دی پا لک سکی، او دیتا بلاغت و فصاحت وی چی اس لئے خبر مختصر ہو کی او معنی پا کسی دیر پرتی دا دی سڑی پا عقل دلالت کی جرا سڑی سڑی اخیار سڑی تی. ہاں خود دام اخیار توب دے
چې کله به ته بیا دغه ډېرې خبرې واضح بیانې، خبره به اوږدې، مسله به وړې، خو ته به څه کې اوږده به کې، ولې به اوږده کې؟ چې دا خلک پوه شي. کله به دیسیم کې، خو عامو اوقاتو کې به څه کې خبره به څه کې اوږدې به ربړ به دې جوړې. مختصر خبره کو او داسې خبر وکړه چې دننه به ډېرې خبرې پرتې. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې دا وه، لکه په دې یو ښکلی دلیل مونږ د امام نووي رحمه الله په هغه څلوېښتو حدیثونو کې چې کله شرحه کوله دا حدیث راغلی و، تاسو ته به ذهن ته راشي چې کله زه بیان کړم. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، ابو موسی اشعری رضی الله عنه وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زه او معاذ مونږ دواړه لیږلو یمن ته دعوت لپاره، او مونږ ته دا وی چې خلکو له دعوت ورکي، خلکو له زیری ورکوي، خلک د دین نه متنفره کوي، ویسرا ولا تعسرا، په خلکو اسانتیا جوړوي، سختی به نه جوړوي. ګورې وی مو ته چې یا رسول الله افتنا فی شرابین، سید یا رسول الله خو دوه قسمه اسیر او شربتونه په یمن کې جوړیږي، د هغې فتوا موږ له پکار ده. یو هلته شراب جوړیږي د ګبین، خلک اسکی په یمن کې مشهور دي. نو یو شراب جوړیږي د غنمو، چې دا به حلال یو کنه به نو موږ لکه ځان پوه کې، ځکه چې ته چې یو ځي له دعوت له ځي چې تا سره خو علم وي کنه چې راځه سوی مو سنه. نو دی پخپله وی ابو موسی رضی الله عنه پخپله وی او وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعله جوامع الکلم ورکړي وګوري، یعنی په مختصر خبره کې به ډیر څه بیان کړ. وی ما ته وی چې هر نشه ورکوونکی شی حرام دی. خبره ختم کړه کنه؟ اوس که دا شراب د ګبین دی، که دا شراب د انګور دی، که دا د وربشو دی، که دا د غنمو دی، که دا مثال کې څه پاڼې استعمالیږي خلک یې خوري یا په څه طریقې استعمالوي، که دا هر شی دی، خو ابو موسی لنډې یاد کړه چې هر نشه ورکوونکی شی څه دی؟ حرام دی. دې ته جوامع الکلم وایي، پوه شوې کنه؟ یعنی په مختصر خبره کې دله څومره مسلې را جمع کړې. اوس که یو سړی راشي تفصیل شروع کړي چې دا نسوار حرام دي، سګرټ حرام دي، اپیم حرام دي، هروین حرام دي، آیس حرام دي، شراب د وربشو شراب غولي کیا بې، څومره غټ کتاب به تي جوړ شي، څومره اوږد بیان به تي جوړ شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوو ټکو کې خبره ختمه کړه، وی هر نشه ورکوونکی شی حرام دی. بعض علماو ګورئ دا ته فایده ذکر کوم، بعض علماو په دې عنوان کتابونه لیکلي دي، جوامع الکلم به کرا جمع کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خبرې چې هغه مختصر دي او دی پکې ډیر څه. لکه په دې بجې تاسو له صرف یو بل دلیل درکوم چې خبره نوک دي، کنه دلیل مې الحمدلله ډیر په ذهن کې دي. مشهور حدیث دی پسې بخاری سے مسلم کې دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم من احدث فی امرنا هذا ما ليس فی فهو رد، چا چې زمنګ په دې دین کې د سې کار راوېستو چې دا غي سب بنیاد په دې دین کې نه دا کار مردود دی. خیر دې خبره ته مختصر خبره ده کړ، د زمکه په مخ چې سمره بدعات دي د ټولو ردی پکې وکړو. پوه شوې تاسو دې خبره؟ یعنی د ټولو بدعات رد په دې یو ټکو کې وشو. هر هغه کار چې د عبادت په نیت کې او په شریعت کې څه اصل او بنیاد نشتی، یعنی قرآن او حدیث نه بدلیل نشتی، دا کار مردود دی، دا بدعت دی. بس خبره ختم شو. دې ته وایي جوامع الکلیم. نو خبرې داسې کوه چې لنډې او غونډې. بارک الله فیک، لنډې غونډې دا ډېرې مزه کوي. او داسې خبرو ته خلک کو توجه وي، یې سړي ته پته لري چې دا پلانې ډېرې قیمتي خبرې کوي، او د ده خبرې ته د داسې قسمه خبرو کوونکو ته په مجلس کې سړی غوږ ومېږي دي، او بلکې چې خبرې شروع کړي کنه دا خلک یو بل ته کوي، یعنې دې به قیمتي خبرې کوي، ځکه چې دې کوي ډېرې نه، او چې کوي نو هغه صحیح قیمت. ښه دا یو لم لګېږي
لګي دو بغیل تخبل گپ لګیل تا بر خپل بر د دوی د عادت ته به مخلیږي خلک دې تنګ شي ویږي د خبرې ډیری دي او سدي بے فائدې فائدې به نشته او چې خبر روالي نو سم یو قصه به روالي دا سر نه به شروع کی کنه نه دې ته به د لارې هغه روډ هغه صفات برته به کوم بیانې کړي چې سره منځ کې ملاو شوی هغه د تم بیانې او کاغذ سره کوم رښتې در تم بیانې او د رښتې د هغه سره څنګه جوړه شوې ده نو به دم بیانې نه چې واپس خپل ځیل را رسی کنه خپل مسلې له نو ستا د دماغ به ګړو به کړي د الله دې موږ پوه کړي به دې باندې ښه کله نا کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبره کې قسم د الله په نوم خوړو دم دغه یو طریقه د دې خبرې د تاکید یا د تعظیم دپاره چې راځي چې کومه خبره کوم د معمولي نه ده دې دپاره به قسم وکړ او لازم نه ده چې ګورې سړی قسم دې دپاره خوري چې د مخامخ سړی په یقین وکړي دم یاده کړي د دې عوامو مشوره کړې ده وي قسم به صرف اله خوري چې سي کیسي یا څه مسلې بس ادینه له قسم نشي خوړه دا خبره صحیح ده چې ډیر قسمونه به نه خوري خو کله نا کله که قسم خوري بغیر د دینه چې چاته خپل رښتینوالی ثابتې نو جایز دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دي اوس صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر رښتینی مڼی که دروغجنې مګنی قسم ته ضرورت شتي بیا هم قسم خوري ولې قسم خوري تاکید دپاره چې ګوره دا خبره مضبوطه راونیسي یا د تعظیم دپاره دا چې ته کومه کوم ګورې معمولي خبره نه ده خا نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قسم د خوړلو بیا یو څو طریقې دي هغه به تاسو ذکر کړم چې د خپل امام صلی الله علیه وسلم په باره کې ډېر څه وپیژنو کله به هغه دا بلکې اکثر قسم به دې څه خوړو والذی نفسی بیدی قسم می دی په هغه رب باندې د چا په لاس کې چې زما ساه ده دا قسم به هغه ډېر استعمالو لکه یو حدیث کې دیسې راځي والذی نفسی بیده قسم می دی په هغه الله باندې چا په لاس کې زما ساه ده زه صرف یو حدیث دوه ذکر کوم نور چې دا راجمع کول شروع کې اکثر دغه قسم دغه اشاره لقد هممت ان آمر بحطب فيحطب زړه می کېږي چې د لرګو د راجمع کولو امر وکړم او لرګي راوړی شي هغې ته اور ولګي ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها او بیا امر وکم چې مانځه دپاره د اقامت وشي او بیا په خپل ځي باندې یو سړی ور مخکې کوم چې زما په ځای جمع ورکړي دې ته غوږ کېږدی او بیا یو سړی ته دا حدیث هم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې بیا په خپل ځي باندې یو سړی مخکې کوم خانو یا رسول الله ته به څه کې دې باندې ګوره قسم خوړلی دی والذی نفسی بیدی ثم اخالف الى رجال يتخلفون عنها او بلار شم پاغ خلقو بسي چې منزل نه راځي فاحرق عليهم بيوتهم او د دوی د کورونه وسېزم کنه زړه مې د قواړي یو حدیث کې راځي کله بچی په کور کې نه وي د خزي نه وي کنه نو چې دوی د کورونو ته ما وره چوري بیا وي والذي نفسي بيده په الله مې د قسمي بياوي هاجورا لو يعلم أحدهم أنه يجد عرقا سمينا أو مرمامتين أو مرماتين حسنتين لشهيد العشاء الله أكبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم يقول دوی کی دی چاته وی کنه چې یو ځکی اډو کې ملاویږي اډو کې پروګرام دی او پاګې باندې دومره خوخم نه او یا وته وای چې دی ګډ یا د بیزی هغه پانچي وته یا پایو وته د خپې دا ګوره په دې ګډ کې چې پالتو شه دی چې زموږ د خلکو د ګډ شه جوړ کړي ویني نو پایو پک کړي نو پانچي دا دا ګوره کې پالتو شه دی خو خړې کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دوی کې چې ته وې غنه چې راشه دلته ملاویږي یو وډو کې چې پاګې باندې معمولی خو خبرته ده وی پاګه الله مې دې قسم دې کم الله پلاس کی زما سره د قاډو کې له ټوله را روان او بیا به ویدل مونږ هم کوي نو دې ځکه قسم خوړلې ها یو ځکه دې سی ویلو فوالذي نفسي بيدي باغ الله مې دي قسمي
لچا پلاس کی چیزا ما سادا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده و ولده او دا حدیث امام بخاری را وړه وی پلمی دی قسمی چی پلاس کی زما ساده تاسو کی وسره دا وخت پوری مسلمان نشی جوړی دی مؤمن نشی جوړی دی چی سو پوری د خپل پلار سره د مور سره د بچو سره د محبت نزیات محبت ما سره نه کړي او په دې ماته اوس ته ډیر مثالونه دي خو دا موږ صرف ستا ذهن ته دا دروازه ولا چې کل نه کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم سم خوړو نه نه او صحیح شو خوړو به کل نه کله به سم خوړو والذی نفسی بیدی او دا دغه اکثر قسم خا کله به دي سی و ایم الله و ایم الله دا اصل کې دی ایمن الله نو بیا دیسی استعمالیږي و ایم الله تقدیر دی ایم الله قسمی یعنی قسم خورم د الله په نوم باندې د عربی استعمالی و ایم الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسی قسم خوړلی لکه حدیث کې راځي هغه مشهور واقع د بنو مخزوم د خاندان هغه زنانه چې وه دا روایت امام بخاری امام مسلم راوړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سپارش شو کنه غلای کړی وه چې لاس دې مه پرې کوه یاد دې څه کنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ایم الله قسم می دی په الله باندې لو ان فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها كچرت فاطمة رضي الله عنها چی لور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده کچرت دی غلا کړه ما دیم لاس پرې کو نو دلته قسم خوړلې څنګه و ایم الله یو بل ځکه قسم خوړلې دي سی و ایم الله باندې دا په صحیح بخاری کې دا روایت عبد الله بن عمر وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کسان تیار کړو لګري هغه بیماری کې کم کې چې وفات شوی دی هم چرته لګل دا کسان د اسامه لخکری تیارو رضی الله عنه وی هغه به مشرکو فطعن بعض الناس فی امارته بعض کسان وی نوز اسامه مشرکو دومره لوی لوی صحابه کرام پکې شته دا وړکه ماشومې را باندې مشر کړی تقریبا اتلسو کال اتل سکالو سړی څه دی لخکر مشر دی زمونږ هغه اوسه پورې د پنځه شو دیر شو هغه د چاکلیټونو نه د ګیمونو نه او خیر د ماشوم دی وی ماشوم دی اتل سکالو ځوان د هغه لخکر مشر دی چې بایک ابوبکر صدیق رضی الله عنه او بایک عمر بن خطاب دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقريركم بتقريرك دوي إن تطعنوا في إمارته فقد طعنتم في إمارة أبيه من قبل كتاب سورة دو بارك خبري كوين وما تبتر تاب سورة دو بلار ببارك كم خبري كده زيد ببارك چه ده مناسب نده ده مشارتيا ده بار وأيم الله فاللامي دي قسم إن كان لخليقا للإمارة ده خلحق دار ده مشارتيا أو ده إمارة وإن كان من أحب الناس إليا او په دې خلکو کې زما خوښ دی د ده پلار وی حق دارو د مشرتیا او د پلار زما په دې خلکو کې خوښ او د پلار نه بعد د پلار نه بعد زما په دې خلکو کې دی خوښ دی نو دلته قسم څنګه وخورو و ایم الله کله به قسم خورو و مقلب القلوب قسم می دی په هغه الله باندې چې زړونه اړی راړی او دا حدیث په صحیح بخاری کې دی الله اکبر د امام بخاری او د امام مسلم رحمهم الله د دوی د احسانات ته ګور او سبحان الله چې کله حدیث سره ویلې چې کنه امام بخاری امام مسلم راوړی بس لکه یو سم مهر چې ولا راوچ نه کله ټول خلک راجم شي کنه د دې حدیث ته نړولو کوشش کوي لکه ګډ چې خکر راچی غر لچی دا غر رغړو ما سوک برابر غړي ګډ غر لبس نقصان ورکی امام بخاری دا روایت راوړی د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وی كثيرا مما كان النبي صلى الله عليه وسلم يحلف لا ومقلب القلوب ما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر ورېدلی چې قسم به خورو
نو دې سی به وي و مقلب القلوب قسم می دی پاغ الله باندې چې غزرونه اړې راړې. او ځکه حدیث کې راځي چې غزرونه د الله په دو ګوتو کې دي چې کوم طرف ته اړې راړې. نو ځکه به کومه دعا ډېره وي، یا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني. کله به قسم خوړو والله الله مې قسم وضعیت صحیح بخاری سے مسلم کی دا روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وہی دا رکوع سجدہ گرے برابر کے ہوئی فواللہ انی لأراکم من بعد ظہری زی گرے دشانم تا سوئینم پا اللہ میلے قسم. نو کلے بے دیسے قسم خور، کلے بے قسم دیسے خورو ورب الكعبہ. ورب الكعبہ سمانا دا دکابی پا رب میلے قسم. او حدیث کی رازی، او دا حدیث ہم امام بخاری امام مسلم روڑے دے. اگر حدیثوں نے نور و زیون نے چی راجمہ کی دیر زیادہ راجمہ کی ہو منگ اکتفا پتر کہ وہ صحیح بخاری سے مسلم کی وہ مثال ملا ہو چی بس پورا جی مردہ مطلب نہیں چی بس پدی دقی یو مثال صرف تا پدی پوکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی دیسی قسم کھوڑے لے جی. اور پدی من دی بدایو روایت ذکر کو وقت اسم ختم دے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا ورلم وہو جالسن فی ظل الكعب وقد کعبی پا سوری کے ناسو ڈڑے لگولو وی چیزے وری دم ویماتے وی چا بودھرا هم الاخسرون ورب الكعبہ دا کعبی پا رب می دے قسمی دا خلق تاوانیان دی. او دا برایش انشاءاللہ روان درس کی دا پیغمبر یو طریقہ دا خبری دام دا دا شوق پہ دا کور دا پارا خبر دیسی شروع کئی بیاوی وی بودھرا هم الاخسرون ورب الكعبہ دا کعبی پا رب می دے قسمی دا خلق تاوانیان دی. بیسا کی راستم بلے دا خو محترم خلق و ادبناک دیر سے ویلے منش خوز غریب پسوچ کی رہی چی دا سوک تاوانیان دیو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سی خبر اکڑا گا نا چی اوریدون کیا با لازم تا پوس کئی چی دا سوک تا وی فلم اتقار ان قمتو بیارا ویزان میں دیر راٹنگ کو ہوا نشوا وہ دری دا ما یو میں چی یا رسول اللہ فداک ابی و امی اید اللہ پیغمبر زمان مور پلار دی بتا سو قربانی من ہم دا سوک تی وما تويجهم الأكثرون أموالا دا دير مالون ولا تبو برباد إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله وقليل ما هم أبو ذر إذا مالون ولا تبو برباد ها جسوكي ديسي ولا جاي ديسي ولا جاي ديسي ولا جاي دیسی و لگئی او دید کا بزر دا گورا دیر لگ دیر دیسی سے لگئی ایسا مطلب دیسی و لگئی دیسی و لگئی دیسی و لگئی دیسی و لگئی ہر ذکی و لگئی ہر دا خیر کار کی و لگئی دا مالدار کامیاب دی دا دوی نالاو چی کم مالدار دی اگر سے دی تاوانیات دی مقصد دیجی کسا ہو اسے قسم ہو سنگے ہو کرو ورب الكعبہ. نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو طریقہ وا کلی به دیسم قسم خورو والذی لا الہ غیرو پاغ اللہ میده قسمی چی دا غن علاوه دا عبادت حق دار سوک نیشتی کلی به دیسم خورو. نو خلاصه دا شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قسمم خورو دا خبری دا تاکید دا پارا یا دا تعظیم دا پارا او دا قسم بین با قسم قسم طریقو سر خورو دا اللہ پنم پا دی باندی با اکتفاو کو او خبر بیام منز کی پاتی شوا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر و انداز و طریقہ دا انشاءاللہ باقی چی کمی خبری دا گو پر روان نشس کی پورا کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق را کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری کولو. هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.